او سلرم حکمت داده چې روژه په خاطر الله تعالی مسلمان د جپاکشه سره عادت کوي چې مسلمان محنت کش سی محنت د مسلمان په مزاج کې سختی راسی او د مسلمان په مزاج کې جپاکشه راسی او مسلمان پر هر قسمه سختی باندې برداشت لرلای سی ځکه د مسلمان زندگی الله تعالی دنیا کې د امتحان زندگی شه ده د دنیا مسلمان زندگی الله تعالی دنیا کې د جیلخانی زندگی شه ده او د امتحان او د جیلخانی په دوران کې پر انسان باندې ډیر مشکلات راځي او مشکلات هغه څوک برداشتولای سي چې کم څوک د لوږې سره عادت وي چې کم څوک د تندې سره عادت وي او چې کم څوک د جفاکشۍ سره عادت وي نو هغه سړی بیا دا مشکلات برداشتولای سي مسلمان باندې جهاد فرض دی او تاسو د جهاد عمل وینئ او د جهاد مشقتونه وینئ او د جهاد د سنگرونو زندگی چې هلته په دوې ورځې کې هم سړي ته خوراک نسي میلاو او په دوې ورځې کې سړي ته اوبه نسي میلاو او په دوې ورځې کې سړی د ډیرو سختو حالاتو سره مخامخ وي دا هغه څوک برداشتولی سي چې کم څوک د جفاکشۍ سره عادت وي بیا د دې برداشتول ورته اسانه وي بیا خو دا امت د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام امت دی د دې امت ټوله زندگی مشقتونو کې پرته ده اگر شاعر نوای چې می گویم مسلمانم بلرزم چې کله زدا خبر کوم چې زه مسلمانم بیا می دا زړه رژدی کې می دا نه مشکلات لا اله الا الله را ځکه د لا اله الا الله مشکلات په دنیا کې ډیر زیات دي الله تعالی قران کریم کې سوې احسب الناس ان یترکو ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ایا دا خلق دا گمان کوي چې دی یو زل د ایمان دعوه کوي چې زه به مؤمن یم بیا به دی د غی پاتې پر د به امتحان ناراضی نو دا هیڅ کله ممکنه نه ده چې یو زل تا د ایمان قول د ایمان دعوه دی وکړه او د هغې باوجود پر تا باندې امتحانات ناراضی نو د مسلمان زندگی دا د امتحاناتو داستانی او په امتحاناتو کې پر انسان باندې ډیر مشقتو ناراضی او د مشقتو سر عادت اغه څوک چې اغه د روژې په خاطر د لوږو د تندې سر عادت دي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته چې کله غار حرا کې نبوت ورکول نو چونکه د حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام لیدلو نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام رااله د حضرت خدیجه الکبرا کور ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دې کور کې پر ځان باندې د سیو شی واچوي اغه زنانې ته وایي زمبلونی ما پټ کا ما پټ کا چې کله دی پټیږي په دې شي کې حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام ورپسې رااله ورته یا ایها المزمل قم اے هغه سړی چې ځان تر دې بسترو لاندې پټی ته ولاړ سا ستا د ناستې وخت نه دی نور ستا سه ناسته ختمه ده حضرت پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا بستره در دې ونیوله د دې ځانه سه لیرې که خدیجې ته څه وایي او یا خدیجه اتو الفراش فانی لا راحت لی بعد اليوم اے خدیجی دا بستره را سټو لکا چې کله الله تعالی ما ته دغه زندگی را کله در قیامت پورې بیا در مرګ پورې الله تعالی زما په زندگی کې راحت ما ته درا نصیب کړي نو د روژې په خاطر الله تعالی انسان جپاکشه مخته کوي د روژې په خاطر باندې انسان الله تعالی د لوږو سره عادت کوي د روژې په خاطر باندې الله تعالی انسان د تندو سره عادت کوي ځکه د مسلمان زندگی په جفاکشی کې راځي د مسلمان زندگی په سختیو کې راځي او د مسلمان زندگی په ډیرو سختو حالاتو سره مخامخ کیږي او دا حالات هغه څوک برداشتولی سي چې کم څوک د دې عادت لري او عادت یې هغه څوک لري چې هغې روژې سره ځان عادت ګرځولی